دای درې نا یو خړم دوای مې بیګا خړم تمو تر مرګری ار سره دی بیا سبو ته پنیشمنت او کوم خالی مو چې خپانه شنه را خشول وخت وړم امو چې مو سات ته لګول دا سات سر را خو نه ایتو پنیشمنت کوم ایتو زړه خفاش وي ایتو پنیشمنت یې کوم نه مایکا خلی بده کې مایکا ته چې خالی خشول پنیشمنت ماګه پښو کنه چې خالی خشول وې خو نو ویلی لایف راغلی نو ته د پورا رغلم مو چې تو وینم ما اجا فوٹو سینڈ گا تو اخبر فوٹو ما کرے خرا فوٹو ما یاد رہی تو ما یاد رازی خار کو پیکر کے در تھا ماں تھا باشے نا دائی خکل خار دکانا دائی خکل خار چی گورم تینکی فہیم بل خارا در لگوا اس دن آگا ورز ماتوائی چیز ایتا تیا فوٹو سینڈ لب دن فکر کام او واو اوکے بیا گور اسا فوٹو سینڈ کڑی ہے داہی رئیس بچے دے بچے ایتا بچائی دے زوی دا نا دا ما بچائی دا سمو مو ادا نوشتا السلام علیکم.